और अल्लाह रब्बुल आलमीन द दी उम्मत द हिदायत और द रहनुमाए द पारा राले गले दे द नबियानु प सरदार और प आखिरी पैगंबर बांधे। ढेर कम खलक दी चगह द कुरान करीम द रातलू और द नाजिलेदू प मकसद पुए दी। ढेर कम खलक थे गनीदास से खलक दी कि अगद कुरान करीम एहतराम कई और एहतराम सिर्फ दा गणी कि यर दिल यो खैस्ता कपड़ा वाखलमा और प दर्जी उगंडम और गिलाफ पे और वाचोमा या बाज खल्को द कुरान करीम इज्जत और एहतराम दागण ले दे चकोर के पे उच्चत अलमारी बांधे प्रूती चेड़ो और दे चालास न रसी या बाज खल्को दे द पारा सातले दे ये रख प मुकदमा की और प झगड़ा और जंग की द कसम जरूरत राशि नु ब्याबे रावाखलम और लास बा पिछे दमा और चा कुरान करीम इज्जत और एहतराम दा गण ले दे कि बस जान ले उठिया को लाव कमा और द खल को गडू और बिजूल और वागानो मेखो सनगानो लताविजुन लिकमा और बला सादा गांधी राशि मौलाना साहेब मेख पई न कई तावीज राका दा ख्वारशी वे मेखिलुम तावीज वर्की वालुम वर्की दाई लकई तो उतड़ा दाई खरो तजुड़न का पलारे रवानू रोर रा सरऊमू नियोजै की गवा सरेद दी से गुरुनु की गाड़े में उधर दई तमें उगोरे जिया से ने वर्ष में पूरे उगोरे दवा करते हम बार द्वाड़ो करो तो तावीजू न जुड़ंदो और गाड़े ते हम तावीज जंगे चाद कुरान करीम एहतराम दागण ले दे कि सुख मड़शु द जनाजे सरे और लयूसा और बिया द जनाजे न पस द पैसों द बंडल सर तावर तावे और जनी दा गणी क्या या कुरान मनल दादी चिपलारे मड़शो बस तो लबा वर्ष चरता मदरसे था और द मदरसे तो लबाओ था द ऐलानु का कारी तो है उस्ताद तो है चित्तुलबा राउलेगा और दा रोजाना दल तक खत्म कई दा बची मोर और प्लार लीगली कुरान इस दकोलुला और मोहतमे में रवान की खत्म ला टेकाई अगस्ती का ना दमड़ी द बखलो और दागा पकोर की नासी और दास से गुरुमारे खीजी हाँ तलसमा तस्वार लसमा तशलमा सिपारे तकसीम शी और उस तो गेंटा पास हुई छे कोर वाला तो हुई छे सलेह कुरान खत्म शो बिया की नहीं आए तो मजे फ्रूट उखरी और परोठा बांध ख हमलऊ की मड़े जन्नत तो रसीद हुई दा द कुरान मनल गणली या द मड़ी द कबर द पासा द संगे मरमर लोई लोई गटे रावड़ी और पागे बांधे सूरत इखलास आयतुल कुर्सी और फातिहा और फलक और नास दाउली की अफसोस द हर सकई और जड़की द कुरान सर मीना लरीदा पखपली साहब खुचरी द कुरान न दा तपोस न दे करे
چې دا قرآن راغلی د څه مقصد د پاره دی. دا زمنم چې قرآن ډیر لوی د خیر نه ډک دی. جلبې والو زما د الفاظو ته لغوه کېدی. دا قرآن په خپله وی، خو قرآن تا ته د راتلو مقصد هم ښیي. ستاسې غوږ دی؟ زما مخکې د الله کتاب دی، د سورت نوم دی سورت صاد، 30 سپاره ده او آیت دی 1 الله رب العالمین وی کتاب انزلناه الیک مبارک، کتاب دا شان والا عظمت والا مرتبے والا کتاب دے. انزلناه الیکا من نازل کرے دے تا پیغمبرا، دا اللہ نازل کرے دے، اللہ رالی گلے دے. مبارکون دیر لوی بابرکت دے، ستا د دنیا او د آخر خیر پدی کے پروت. مبارکن دا څه کتاب دے؟ بابرکت کتاب دے، مبارک کتاب دے. ستا د عقیدے او د عمل خیر دے، ستا د دنیا او د آخرت د نجات خیر پدی کے پروت دے. د ہدایت لار تا تخی دا رب العالمین تعارف تا تا دا قرآن کی. مبارکون دیر لوی دا خیر نا ڈک دے. یا اللہ سنگ بدا خیر حاصلیگی دا دینا صدا پارا راغلے دے. نو اللہ ویلی یدبرو آیاتی لیدبرو آیاتی، د دې د پاره راغلی دی چې دا خلق د دې په آیتونو کې تدبر وکړي. لیدبروا آیاته، تدبر څه ته وایي؟ چې خپل فکر او سوچ ټول راجمع کړي او بیا یو آیت وګوري، د هغې په معنا باندې، د هغې په مقصد باندې او داغی پا نتیجہ و پا معال باندے سوچو کی چی دی کہ اللہ سوئی مقصد سدے پا منلو کی سدی و چی نئی منینو نتیجہ و معال سدے. لیدبروا آیاتی ہی چی دی پایتنو کی تدبرو کی. ولیتذکر اولو الالباب، او دا دید پارا میرا لی گلے دے چلیت ذکرہ دا دینا نصیحت واخلی. سشے واخلی؟ نصیحت واخلی دا دینا اولو الالباب، عقل والا. یعنی دا اللہ پنی دا عقل من آغا خلق دے چا قرآن کے غور کی او دا قرآن نرانو مئی او نصیحت اخلی. دا عقل من دے چا دا خپلی زندگی دا پارا رہنمائی دا کم کتاب ناخلی؟ دا قرآن نا. لیتذکر اولو الالباب، چی عقل والا دا دینا نصیحت واخلی. دا دا دی مقصد دا پارا راغلے دے. او دا بل مقام زمان مخی دا اللہ دا کتاب کولاو دے. او دا سورت نون دے سورت قاف، شپگشتم سپارہ دا اللہ رب العالمین ہوئی. ان فی ذالک لذکرہ لمن کان له قلب او القى السمع وهو شہید. ان فی ذالک لذکرہ، یقیناً پدی کی دا قرآن کریم پدی واقعاتو کی، دا قرآن کریم پدی دلائلو کی، او قرآن چکم عذابونا ذکر کری دی پدی کی لذکرہ، البتہ نصیحت تے. سشے دے ہاں ما تاوئے چی دا دنیا یو کتاب
په چاینه جبه کې ته ټول روزه ګورې د سي اړای پوه شوې خو چې پوهېږي پې نه نو د دې نه نصیحت حاصلولی شي چېرې هم نشي حاصلولی موږ د قرآن سره هم دقه معامله شروع کړله روژه شروع شي بس قرآن راواخلو قرآن ویو او د قرآن خلاف چلیږو ګوره په دې دنیا کې وګوره پورا پاکستان کې هر مذهب والا تقریبا چې د روزه کې قاری را غوښتلې پوه شوي او قاری خاصه आवाज والا بلا خدمت کوي او بیا هغه قاری را غوښتلې چې هغه خپه 160 سپیډ کې گاډي چلای دا شرلاړې خيږي پوه شوي یو ځای ته یو کس تلو چرته غوي سړی وی تراویح خو مال ته وکړلې ولی یو بس مل مشه ما وی چې زه خو سمې مې ناراضي هغه راشه سمې به دی راشي چې جمعه ته بوتلما یو بس یعلمون به بیا به درس سجدي لا رسیدلې وي او بیا به الله اکبر سره ولاړوي په شلو منټو کې خلک گزګار کړ زې کور ته ځان لای پوه شو خوشاله را روان دي چې من قران وي نه ویلو والا ته پته نه اورېدلو والا ته پته ولی ظلم کوي ولی زیاته کوي د قران سره قران راغله د نصیحت لپاره نو عرض مې کاو او بیا ډیر قاریان دي خسته هم وي خله هم وي چې په څه ودرېږي زړه باندې غواړي چې ولاړ وي او د قران ویلې ما ورته وږي خوي خونته اخلي خو یو خبره ده قاری چې قران وي او دی آیت تراشی وي لا تأکل الربا سود مخوری نو سود خورو پسی ولاړ دے او خوانتنا یا خوان دیو پوشوی تاویگی ولی دا خوانت زک اخلی دا پتا نیشتے چی لا تأکل الربا مطلب سدے فأذنوا بحرب من اللہ ورسولی کد سود نباز نرازینو دا اللہ او دا غد رسول دا طرفنا اعلان جنگ دے داو موری سبحان اللہ موی سود خور خپ مینا ولی ندے خبر او ترجمه تا منگا نکو چه خبر نشی پوشوی دق شانتے دا آغا خلقو پا جماعت کے قرآن ویلے کی گی غوی پیغمبر عالم الغیب دے ولیانو تد غیب و علم دے تردی پوری چی پیرانو تد غیب و علم دے او دمر مبالغه کئی چی وی دا پیر بابا پیشوگانو تم دا غیب و علم دے و چی یو ظلم یو کن و یو میل مرازی او چی دو ظلم کی جوی دو میل مراغلی پوشوی تی حدا پوری تلی و چی قاری قرآن دا آیت ہوئی لو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب پیغمبر اعلانو کا چیز تاس تدانویم چیز رب خزانی ما سردی ولا عالم الغیب او ما تا دا غیب علم نشتا دے ظالم الغیب نیما زپ غیب باندے علم نلرما دا آیت ویلے کی گی او تمام بدتیان ورطا شاعت والعی او دیر خونت ناخلی او دا آیت ویلے کی گی قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ کہ پیغمبر اعلانو کا پاسمانو نظمکو کے سوک پا غیب انرے پویا الا اللہ دا غیب و علم در ان کے دے نو سوک دے اللہ دے چادا قاری انو ہو چه دا دی ولی ہوئی ولی ندی خبر پا مانا او دا زمان سر جنگ پا دیرے چه دی ورطا پا پختو کی نو چه پا پختو ترجمه او کی نورتا دی غوگون لگ سکی چه دای سوئی دای سوئی دا غا غلط عقیده رد کی گی
نو عزیزانو اصل انقلاب په دې راځي چې دا قوم په قرآن پوهه کوي او قوم تاسو ته ویم هدایت بالم ومي چې قرآن باندې ځان پوهه کوي. څومره لوی تعداد د ځوانانو ناشته دا عهد کوي چې ان شاء الله العزیز موږ به قرآن زده کوو سره د ترجمه او د تفسیر و ان شاء الله دا عزم کوي. قرآن بس تاسو دماغ روخانه کی دا د انقلاب کتاب دی په جهان کې انقلاب برپا کړي دی دا د هدایت کتاب دی. نو مارز کو الله ان فی ذالک لذکرا یقینا دی کې نصیحت لمن کان له قلب دا هغه چا د پارا چې دا غد پارا زړوي. نو تاسو به وای چې څوک داسې دی چې دا غزړ نوي. نو د زړه نه مراد ژوندې زړه دی لکه سورۃ یاسین کی وی لتنذر من کان حیا. علامہ ابن قیم معنی کوي لتنذر من کان حیا ای حی القلب چې د چا زړه ژوندې وي نو هغه د قرآن په ذریعه او یاروا. او دې آیت کی وی الله چې نصیحت دې پدې کې خدا آغا چا دا پارا چی زڑی وی عقل مند اللہ پویا لرن کے زڑوی. یا او القسم یا دے غوگ کی دی چی طول عمر دے تیر کو چرت دے قرآن تاڑو غوگ نہ دے خے نو خاوری با نصیحت حاصل کے تے جی. او القسم یا قرآن تا غوگ کی دی وهو شهید در حالے چی دے حاضر وی متوجی وی. یو خو غوگ آغا دے چی تاسو اس ماتا ناسی او سوچ ځان لپا دکان کی کوئی تا تمباکو پا پٹی کی دی سوچی نو بیا خو نصیحت نہ حاصلی. اللہ وی او القسما وهو شہید یا دے قرآن تا وکی دی پدا سے حال کی چی دے مکمل متوجی. نو دا زندگی کے با انقلاب راشی او دا کافران پا دے نکتہ باندے رسید لیو ام دق وجوا چا غی دا پیغمبر خلاف چی کلا آواز پور تکنو غی دا اعلان کرو لا تسمعوا لهذا القرآن لا تسمعوا لهذا القرآن. اے خلقو دا قرآن ماوری صحیح قرآن ماوری لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه چې دا پیغمبر قرآن بیانوي نو تاسو پدې کې شور کوي غوغا جوړ کوي چې د قرآن دا آواز دباوشي دا بنشي د دې مخنیوي کوي. والغوا فيه لعلكم تغلبون د دې د پارا چې تاسو غالب راشي. نو دې جملو ته هو کې ده دومره خوغیم پوه شي چې کچره دا قرآن دا خلق اوري نو خامخا په هدایت باندې روان شي. نو غي دا مشن شروع کو کہ لا تسمعوا لهذا القرآن بس قرآن ماوري بل بیان کوا قصہ کوا سنور سے شروع کا دے بڑی خوشحالی خو چې قرآن ورته بیانے دے بو چې دا م بیانوا او بلا مقتدیان دی هغه مونږ ته مشورې راکړي وی تاسو ټیکا خو نه دا غسته چې ټول قرآن به بیان ټول م بیانوي دا خبرې ته نه دا سراوانه وي. الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون دا آیت وایا او بیا ګوته پوره ک پلان کی بابا خرج وندې کړو پلان کی سنډه وندې کړو پلان کی بجی ور کړی پلان کی دا چل کړو دا چل کړو. هاي هاي ایا دا سے آیتونه راتوي صرف کلو واشربو
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. دا موئے چې لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. دا تاسې چې را مدد کوي لا يخلقون شيئا دا هیڅ شی نشي پیدا کوله وهم يخلقون دی پخپل پیدا کړی شوی دی مخلوق دی دا خالقان ندی د سشم پیدا کولې نشي. یا چې دا آیت وینو پدی خپکیږي ما یملکون من قطمیر دا تاسې چې را مدد کوي ما یملکون من قطمیر دا د کجوری د اډو کی دا غپوست کی مالکانانم ندی. کجورم لیدل دا غي اډو کی او د اډو کی د بری غنره غون سپین پټ دي تسویل کیږي قطمیر. نو الله ما یملکون من قطمیر والذین تدعون من دونه آغا خلق چی تاسی را بلی را مدد کوئی بید اللہ نا دا اللہ نا علاوہ ما یملکون من قطمیر دا کجوری دا ڈکی دا غپوست کی مالکانا نم ندی. او دی مثال کیوں یو کمال دے لکا چی سنگ کجور دا پاگی کی دندا ڈوکے دے او دا ڈوکی دا بری نرے سپین پوستکے دے ام دق شانتے قبر دے او پا قبر کی مڑے دے او دا مڑی دا بری نرے ون سپین کفن دے. نو اللہ وی ما یملکون من قطمیر تخورت ولاڑی چے بابا خواجہ نہ دیں گے تو پھر کون دے گا. تخورت جاڑی چے بابا شاہ جمال پتر دیوے رتا لال. په پنجابی کې وای دا بابا له بانګي راوړل بانګي واخله او زوی راکوي والله وای د زامنو پرېګدا ما یملکون من قطمیر دا د خپل کفن مالک نه دی دا مړې نو استاد پارا د خیر او د برکت مالک څنګه ګرځي دی شي او انسانا. نو دا آیتنا دا خلق نه برداشت کئ او دا نمانی او د مکی خلقم پیغمبر تدا ویلیو چه ایت بی قرآن غیر هذا او بدلہو منگ لدا قرآن لرکا بل قرآن راوڑا. یہ قرآن بہو منو خوید دا لرکا سا بل راوڑا او بے منو در سرا خب برابر چلی گو دا خو نشی کی دے وی کدا نکی خیر دے لگ بدر سره منگا نور نرمیو کو تسو کا او بدل ہو پدے قرآن کی سو کا ترمیمو کا تبدیلیو کا. نو دا تبدیلی پا کلو و شربو کیا غوی غوختلا اوے ماتا نا دا غی چے وی بدل ہو نو قرآن دا غی عقیدہ دا شرک رد کولا او شرک دا غی پزڑنو کی جرڑے کلے وے دا چرتا غی نا پاتے کے دیشو. نبی علیہ السلام خلاف دا نبی علیہ السلام ترل لاڑا ابو طالب لا او غتو گورا تم مشرے نو کچرے تب بیمار ہے استاد مرگ نا پس پا دبان دے منگا لاس واچو نو بیا به خلک وی چې تری ژوند دی نو سوتویلې نشو چې تری نشته نو اوس ور سره جنگ کوي نو ته راو غواړو دارواره دی پوه کا چې زمونږ د خدایانو ته بد ردی نه وي. نبی علیہ السلام خو بد ردی نه ویلي خدا دا غي الزامو. نو جناب ابو طالب نبی علیہ السلام راو غوښتو نبی علیہ السلام چې راغې نو چې ګوري نو ابو جهل عتبہ شیبہ دا ټول ناستی نو ترې په کټ کې پروت دی بیمارو دا دغه اخرینی حالاتو
نو یبنا خیر وارا هاولائی رؤساء قومک دا استاد قوم مشران دی ټول ستانه ګیلمن دي او ټول ناراض دي شکوه دا د دې پزړه کې او دوی وی چې دې زمونږ خدایانو تبد ردی وی نو هروارا تسغواړې د دینا سخفغان دې ساس سغوې مدا نو نبی علیہ السلام وی یا عمی اے زما خوگترا زما د دې نور س جنگ نشته دې صرف دې توې ما انی اريد منهم كلمة واحدة زد دینا صرف د یوی کلمی مطالبه کوما یو کلمه میرا وړې دا اذا قالوها کچره دیدا کلمه اولا اوی منلا دغه باندې عقیده جوړک للا نو تطيعهم العرب وتؤدي اليهم العجم الجزيه عرب بعد دی تابعدار شي او عجمیان بدیلا ټیکس ور کوي جزیه ور کوي ما خود دې خیر راوړې دي کچره دې زما دا خبره ومني نو عرب بد دې تابعدار شي او عجم بدیلا څه شي ور کوي ټیکسونه ور کوي د دست دنیا بادشاہي ته ملاويږي نو چې کله دا خبره ابو جهل واوریدلا نو دې خود مال او د مشرت ډیر وګو نو یو د موي هاته ها تاسو کلمه دا ویاو چې دنیا په ملاويږي او بادشاہتونه حکومتونه وی هاته ها داسي یو نه 10 لس کلمې راوړه منمه نبی علیہ السلام لس ندی بسم دق یودا وی صدا وی قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا او منے کہ لا الہ الا اللہ تفلحوا نشتہ دے الہ حاجت روا الا اللہ دین سوک دے الہ یو اللہ الہ دے دا امنی تفلحون تاسب کامیاب شئی بچے دائیوی نو دا غو خرطمون بیا وران شو او ابو جہل وی ان پا دق خو زمانگا جنگ دے ستا سرا را پاسی دو غسکی گے سوئی وی اجعل الالحتا الہا واحدا ان هذا لشیء عجاب اجعل الالہتا الہا واحدا دا ټول خدایان رد کرلا او یو الہ منگلا مقرر کو دا عجیب خبر دا لات منات عزو حبل ود سوا یغوش یعوق و نصر نائل او اصاف دا بچر تزی دا ہر سے رد کروئی چی صرف یو الہ دے من خدا نمن نبی علیہ السلام وی زماتر چی دی دا کلمہ نمانی او مالا آفر راکی وی چی کمال دی پکاری نو مال در کو دا عرب مالدار ترین بتے کہ زنانہ جنہی دی خوخی ہر قبیلے اور خاندان کی جیوی چستا خوخی منگا تالا پنی کا کو او که مشرت پکاری نو پیغمبر تا وی تا منگا خپل مشرکو خدا ہر ست تیاریو بس دا لا الہ الا اللہ دا مویا چلات منات عزو حبل الہ ندی صرف یو اللہ الہ دے دا مویا
بس دا گزارو کا دا ویا کہ اللہ خالق دے مالک دے رازق دے خدا نورم دا اللہ سرا مرستا کئی سلگ لگ دی سنی پخپل کئی زنی پا اللہ باندیو کی او زنی زمن خبری اللہ تو رسی سنہ سا گزارا را سراو کا دم رکنا زنی پخپل کئی زنی پا اللہ باندی زور واچی کارو کی زمنگا او زنی سو کی زمنگا درخواست اللہ تا اڑاندی کی ہاؤلائی شفاؤنا عند اللہ دا سفارشیان دی زمنگا دا اللہ پا دربار کے او دانا چی من اللہ نمنو نا من خو اللہ منو نو بیاد دی نورو عبادت ولی کوئی نا داو منگا اللہ تزان رسول غوارو سنگا وما نعبدهم الا لیقربونا الاللہ ظلفا منگ دا دی بندگی زکا کو چی دا منگا اللہ تنیزدی کئی او زمنگا سفارشان گرزی نبی علیہ السلام وی خواب پا دی خبر مال دمرا آفر را کوئی مشرت مال زن زر زمین نبی زمان واو رئی کتا سے پا شرک دمرا کلک یئی نبی لگا زمان دا خبر واو رئی نو تروی ستا صدا وی ایر زمان تر مال دولت خزی مشرت پریگ دا سدانے لم دے او سجرند دغه سیوا جو اللہ نو کدی پا دی شرک دمرا کلک دی نو بیا زماؤں میں اعلان واوری زماخ پی بیا پا شگو ندی اوہد غرد اخپل زین خوزی دیشی لرکی دیشی خوز محمد دا اخپل موقف نا یو لمحہ و یو ذرن شمرستی کے دے او دی ما تا مشرت و پیسی خی زما اعلان دادے دانور کراوڑی او زما پا یو لاس کی کیری او سپوگ میں پا بل لاس کی کیگ دی دادو کولے نشی کچر اوئی کی نو بیاہم زد اخپل موقف نرستو کی دلو لطیارا ما تا زما رب ویلی دی پیغمبرا بل اللہ فعبد وکم من الشاکرین دا اللہ بندگی وکائے او مات دا اعلان کرے دے اللہ کہ لئن اشرکت لیحبطن عملکا ولتکونن من الخاسرین مات دا اعلان کرے دے کہ تا تم دا وحی کرے دا پیغمبرا اوستان مخ کے نبیانو تم دا وحی کرے دا سو وحی می کرے دا لئن اشرکتا کچر بالفرض تاؤم شرکو کو نو لیحبطن عملکا ستا عمل بازائے و برباد شی وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ او خامخا تبشید نقصانیانونا تاوانیانونا لوی تاوان دادے چے عمل کئی اور سر شرکی لوی تاوان دادے چے تحجد کئی اور سر شرکی نو دا شرک سر اللہ نے کئی قبل ولولتا یارا نہیں قبل اللہ بس ان لاؤ دی حرز میں دا کہو چه دا اللہ پیغمبر دا قرآن کریم نا دا توحید دا مسئلہ او دا غی شعبے دا غی درجے
داغه مراتب په داسې انداز بیان کړي دي چې یو سړی دی کتاب ته غوږ کیږي هغه به د کفر او د شرک نه الله بچ ساتي. دا د توحید یو واضح کتاب دی، خو افسوس منګ دې ته غوږ ایږدو نه، منګ سره ډو ټیم نشته قرآن لا. هر سړی وي زه مصروف یم. اې د الله بندگانو دا د اوزګارو کتاب دی، دا د اوزګارو نه چې ته څومره مصروف یې دې ته به ځان اوزګاری، دې ته به ټیم ورکوي قیمتي. تا د الله خبره ده، شل تنه دې خبرې شروع کی، خو چې یو زورور خبره شروع کی نو ټول غلی شي وي نورو ته غوږ مږده اوسئ د ده واورئ چې دې څه وایي. درس جون دنیا دې لګیایي، خو چې د الله خبره راشي بیا به د نورو خبرو ته غوږ نه ږدي، بیا به غوږونه دې ته متوجه کی، بیا به دا اوري. څنګه شروع کې مې درته وي مشرکو لا تسمعوا لهذا القرآن، دا قرآن ماورئ. الله وی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، کله چې قرآن لوستل کیږي نو بیا خاموشۍ سره قرآن اورئ، بیا هیڅ شی مه اورئ. دی وی قرآن ما اورئ، الله وی چې قرآن بیانېږي بیا صرف څه شی اورئ؟ دی وی والغو فیه، تاسو شور کوئ. الله وی انصتو، شور مکوئ، خاموش شئ. دی وی شور زکه کوئ لعلکم تغلبون، او الله وی غوږ ورته زکه کیدئ لعلکم ترحمون، چې رحمتونه در باندې وروما. دا الله رحمت متوجه کوي قرآن، الله رحمت متوجه کوي. که د رحمت طلبګار یې نو قرآن ته غوږ کیدئ، او قرآن به د زړونو او دماغ معطر او متنور کی. خاص کر ما ته اوس شیخ عبدالمقدس باچا صاحب یو خبره وکړه، زه پرې ډېر خوشحاله شوم چې ځوانانو کې دلته ډېر لوی یو طلب او شعور دی چې موږ د قرآن درس کوو، خو تاسې لږ د هغې نه دا نومونو اقرار لږ راواخلئ چې کم کم ځوانان هغه دي چې د فتنه پرستۍ او د ماده پرستۍ او د فساد په دې دور کې هغه لاس پورته کوي او دا وایي چې انشاءالله زه به قرآن درس ته کښېنم. څوک شته چې لاس پورته کړي؟ دلته درس کېږي، دلته به کم کسان راځي، د لرې هغه خو پرېږدی که نه. دې درس سره ځان وتړئ. زمونږ کار هم دقه دی، چرته ځو خلک قرآن ته راغونډو، بل ځای ته ځو، بل ځای ته ځو، هلته یې راغونډو، بل ځای ته ځو. د دې دپاره هلې ځلې دي او محنت دی. نو په دې محنت کې زمونږ مرستې ته تیار یې؟ الله دې زمونږ حاضري قبول او منظور کی. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.